د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون قدرمنونکو او د سره فن نوالو السلام علیکم. دا د اوسر بیا ځاسي برو تک سره لګران هم کاري نه جان یعنی د اوسر د خبرونې کوربه تو په غاړه لرو. درون دونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې موږ په هر ونه کې یو قدرمن میلمه سره مرکه لرو. په دې خبرونه کې هم موږ یو میلمه سره مرکه لرو. دا چې د غنوم او وظیفه څه ده دا وزه تاسو ته نو موارد به ورکړم خپل همکار ته نه جان ته مننه همکار. بسم الله الرحمن الرحیم. موټی خاوره دی وطن به پرې ورنکړم، موټی خاوره دی وطن به پرې ورنکړم، که په سر د ځمکې هر وطن خوتن شي، خپله خاوره به په خپلو وینو پالم، که حاجت یې قربانۍ زما دی تن شي. د شمشاد نړیوال تلویزیون ډېره درنه او آماده لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ جوړ تر تازه او د صحت او عافیت او د خوشحالۍ جامې مو په تن کې وي. نو مینهوالو لکه څرنګه چې پوهیږئ بیا هم د سر خپرونه ده او دلته راغلی یو چې د حاجي نذیر احمدزی د ولسي جرګې دوهم معاون سره مرکه وکړو او همکاره دننه بلا شي. وعلیکم السلام. ستړي مشه په خیر راغلی جوړ یاستې سات مخنه خیر. السلام علیکم جوړ په خیر سات مخنه سجن مهرباني. شکر من دلاله سنت تاسو یاستې ډېر په خیر راغلی سیب جان ته خی خیم تاسو څنګه یې مهرباني پاسه مصرفاتو مې سره څنګه یې تاسو شکر دی الله احسان په زاده لګی یو د افغانستان مسایل سره کوو به ان شاء الله مشترکان تاسو څنګه یې نه جان ته خیر ده ماشاءالله غټه سوي ژوند یې سيدي راته مننه کومه کوي سوال ته بلا شو مهرباني. احمد سیب د هیواد په کوم خلی ولایت کې مو پیدا یې چوي؟ زه د لوګر چې کابل سره ډېر نږدې ده د لوګر ولایت یم د محمد عاقی د ولسوالۍ یم د بن شرابګان د کلي یم. احمد صاحب که د خپلو زده کړو په اړه موږ ته معلومات راکړئ. همالته لوګر کې مو زده کړې کړې دي کابل چېرته او دا هم راته ووایه چې کارخانګي به مو کوله که بې پروایي مو کوله. زه صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه په نامه باندې لیسه او په کاواپیانو کې بیا دولسم مې له هغې نه پاس کړی ده او له هغې نه وروسته بیا سکسس یونیورسټي وه له هغې نه فارغه یم. احمد صاحب په هغه تللې ماشومتوب پسې مو خفه یې؟ طبعا ماشومتوب خو د یو پاچاهي عمر وي ځکه سړی دومره غمونه نه وي دومره تشویشونه نه وي هغه یو بیل عمر ده لکه یو خوب یې تیر سي. نو تاسو ته ښه ژوند غواړم ځکه تاسو اوس داسې یو ژوند کې خو ماشاءالله تاسو ته چې زه ګورم هغه ماشومتوب له تاسې نه هم تللی دی. تاسو هم ټول داسې حالاتو سره مواجه شوي چې دغه فکرونه او هر څه تاسو سره موجود دي خو بهرحال ماشومتوب یو خوب وي. نو خدای دې وکړي چې موږ تاسو ماشومان ښه ژوند ولري بالخصوص تاسو ته تاسو د موږ سرمایه یاستئ په دې عمر کې تاسو ماشاءالله دومره استعداد او دومره یو مینه له وطن سره له خپلو مشرانو سره نو ماشومتوب طبعا یو ښه وخت وي. احمد صاحب د کوچیانو خو یو عادت دی چې هر کله د یو ځای نه بل ځای ته کډه کوي. تاسو هم کډه کړې ده او که کړې مې وي کله مو د اوښ مهار نیولی؟ طبعا کوچتوب باندې موږ افتخار کوو. کوچیان داسې یو کشر ده چې همیشه د ولسون ځان یې خوار کړی ده ولسونو ته خدمتونه یې رایه کړي دي. زه په خپل کوچي بودن باندې افتخار کوم. نو دا به اوس تا ته دروغځن شم چې زه درته وایم چې ما اوښ هغه نه نیولی یا ما اوښانو باندې سواري کړي یا دا کړي ځکه انقلابونه راغلل ټول وطن او هر څه سره ګډوډ شول. احمد صاحب خوښېږي مو چې د اوښ مهار ونیسي یا په اوښ باندې جګ شي؟ بلکل ولې نه. دغه انسان چې کومه معاشره کې پیدا کیږي یا کوم هغه چې هغه د ده په وینو په رګونو کې همیشه ژوندی وي. زه چې تاسو وګورئ که چیرته زه موسیقي د دنیا هر رقم واورم خو که کوچنۍ موسیقي یا ډول یا هغه واورم هغه ماته یو ډېر روحیه راکوي یو ډېر زه ورسره خوشحاله یم. نو دا د موږ په وینو کې دا خپل اغشته ده. احمد صاحب سیاست ته په راتګ کې د ژوند د کوم خوند څخه محروم شوي یې؟ سیاست په واقعیت سره یو عبادت ته یو خدمت ده او محرومیت دا وي چې له تفریح نه سړی محرومیږي ځکه یو شکر طبیعي چې انسان ونیسي ځکه چې تا به یو میوې ته هغه ته زړه کیږي او که تی خورې برعکس هغه تا ته نقص رسوي. یو شی هغه ازادي موږ منې محدوده سوې ده ځکه موږ نسو کولی چې هغه پخوانی موږ به کلي بانډو ته تللو خلکو سره میلو ته به تللو دا هر څه د موږ نه دغه یو نعمت نه موږ محروم شوي ځکه شپه ورځ د ولس په خدمت کې راسه کور ده کور نه لاړ سه دفتر ته ماقدین وګوره د هغوی مشکلات د حل کولو لپاره بیا مربوطه مرجیو ته لاړ سه. نو ټوله ورځ هم په همدې ښار کې په دننه په چکر باندې یا په ګشت باندې
نو موږ نسو کولای چې اطرافو ته لاړ سو، هغه پخوانی خپل کلي وطن په پلو باندې وګرځو. احمدزی صاحب، هغه وخت کې چې تاسو خپل ماشومان چکر ته بویول او یا مو په بانډونو یا میلو کې اشتراک او یا غونډه مو اخیستله، او هغه ژوند مو خوښې دی یا دا سیاست ته چې راغلي ټوله ورځ د باندې او ماشومان مو خپل هم تفریح ته نشي بولی؟ طبعاً آزادي خو د خدای پاک لوی نعمت ده، ځکه چې په دې کې شک نشته چې انسان څومره آزاد واوسیږي هغومره ښه وي، خو بهرحال دا وطن په موږ باندې حق لري، نو د دغه حق ادا کولو په خاطر باندې زه دې قربانۍ ته حاضر شوی یم چې شپه ورځ د خپل ولس په خدمت کې یم. ما نه د خپل ماشومانو زه بیا هم تشکري کوم، ځما ماشومان بعضې وخت کې تاسو سره یا نورو ته ووایي چې یاره موږ ته پلار هغوی هغه څه چې د اولادونو په پلار باندې دنده ده هغه په درسته معنا سره موږ نه ده ادا کړې، ځکه چې ماشومان وخت غواړي، هغوی لپاره تفریح لپاره به یې ولي همدا رقم ته به ته وخت ورکوي چې د هغوی سره خبرې وکړي هغه وکړي. موږ هر څه وخت چې ده د خپل ولس او د الله رضا لپاره موقف کړی ده، د خپل ماخرینو سره تاسو یقین وکړئ سهار وختي زه ځم خپل دفتر ته، دفتر کې تقریبا درې څلورو بجو پورې هلته یم، د هغې نه بعد بیا بعضې مرجیو سره چې هلته دي موږ زیات مشکل دی کوم ماخدینو وي، زه بیا هلته رسیدګي کوم د هغوی د مشکل د حل کولو لپاره، بیرته بیا د سی ای بی تر څنګ ما دفتر ده، زه هلته راسم د شپې تقریبا د یولس نیمو دولس بجو پورې زه د خپل ماخدینو سره یم، بعد د هغې نه زه کور ته راځم. یو د جمعې ورځې هغه که چېرته مړی ژوندی نه وي نو طبعا په افغانستان کې پیښې زیاتې دي، که زه لږ وخت پیدا کړم بیا دوی ریاست پنج د موږ هغه ده د وکیل صاحبانو علاقه ده، هلته دوی ځان سره زه بوزم او لږ کرکټ او بال او یخ وادیخ ورسره وکړو چې دوی ته هغه کمی محسوس نه کړي. احمد صاحب، تاسو خو د کوچیانو په ژوند پوره ډول پوهېږئ، نو تاسو موږ ته دا ووایئ چې د کوچیان د عزیز لپاره کوم ځایونه یا کومې سیمې ډېرې خوښوي؟ کوچیان هغه کشر ده چې دوی همیشه خپل بچی خوار کړي، خپل ځانونه یې خوار کړي دي، خو د ولس یا د نورو اقوامو لپاره خدمت یې رایه کړی ده. د مثال په توګه تاسو وګورئ لبنیات پخوا به تازه قیماق، تازه شودې، همدا رقم ته کوچ او مستې هر څه د موږ و تاسو خلک به صحتمند مو، اوس ګورئ موږ و تاسو هر څه له بازارونو نه نقلي دغه شیان خورو چې مریضۍ هم ډېرې زیاتې سولې، همدا رقم تکلیفونه هم زیات سو. کوچیان هغه څوک وو چې تازه غوښې به یې ټول ملت ته یې رایه کولې، پخوا موټرې نه وي، دغه تجارت بزنس ټول د کوچیانو، دغه کوچیانو چې ولایتونه ولسونه سره لکه د زنجیر کړۍ جوړ کړي وو، روابط به دوی ډېر ښه جوړول، یو کلي نه به بل کلي ته میسج وړ، په هغه وخت کې ټلیفون نه و، مخابرې نه وې. همدغه کوچیانو چې سرتاسري د افغانستان په سرحداتو باندې دوی بې پیسو بې تنخواه د دولت عسکري کړې وه، هغه سیمې چې کوچیان به ورتلل په هغې بسته ولایتو باندې موږ بندي وو، دا خو موږ تاسو د دې خبرې شاید یاستو، خو بهرحال که په بل قوم دومره ظلم شوی وای تاسو به کتلي وای چې څه رقم عواملې کول، خو کوچی اصلي بچی د افغانستان ده. موږ که ځمکې له لاسه ورکړي تر اوسه پورې به چا د موږ خبره نه وي اورېدلې، موږ وایو چې دا اخر موږ ته راپاتې دي، دا وطن دي موږ ده، نو موږ نه غواړو چې په داسې حالاتو کې چې خدای نه کړه د ملک د بحران خواته بوځو، موږ دغه قربانۍ لکه څنګه پخوا ورکړې اوس هم قربانیو سره موږ مخامخ یو، موږ وایو چې یو عادل پاچا به خدای راولي او حق به حقدار ته ورسیږي. احمد صاحب، تر اوسه د دنیا څو ملکونو ته تللی؟ یاره ډېر ملکونو ته اکثره ما سفرونه کړي دي، ځکه له دې وکالت نه مخکې هم ما اجتماعي کارونو کې او همدغه رقم ته سیاسي پروسو کې به زه شامل وم، چې اکثره مجالس به د افغانستان په سطح کې دغه کې به زه موجود وم. احمد صاحب، خلک وایي چې د لیمڅي خوند په قرینه کې نشته، تاسو څه ویل غواړئ؟ واقعا دا خو طبیعي خبره ده، لیمڅي تاسو ګورئ د مال له هغه پاکو وړوی نه جوړېږي او هغه طبعا لکه طبیبي لحاظ هم ډېر مفید ده، او پخوا چې دا د ملا درد به نه و، تکلیفونه به زیات نه و، نو هغې یو وجه دا وه چې هم خوراک محدود و، هم دغه رقم ته د ناستې او د لماستې هغه معلوم و، هماغه وجه وه چې دا کوچیان چې ډېر صحتمند و، یو وجه هم دا وه. تاسو وګورئ اوس دغه فوم راغلی دی، په دې باندې اکثریت خلکو ته د ملا تکلیف پیدا شوی ده، همدغه رقم ته نور ډېر تکلیفونه، جلدي تکلیفونه ورته پیدا شوي، نو په دې لحاظ باندې لمنڅی چې ده دا د پیغمبرانو له وخت نه موږ ته یو میراث پاتې ده، هغه لکه یو شفا غوندې ده، په هغې باندې چې سړی څملي بېخي د ملا په تکلیف او په دې هغه باندې نه مبتلا کېږي. احمد صاحب، تاسې دا راته ووایئ چې موږ دا تاسې نه یوه ټپه اورېدل غواړو چې هغه د یو کوچي د زړه آواز وي، ټپې مو زده دي؟ یاره ټپو ته م ولاکه نه وخت پیدا کړی او نه زیات علاقه شوق زه ورسره لرم، ځکه چې په افغانستان کې ټپې په داسې وخت کې سړی ویلی سي چې هلته خوشحالي وي، هغه پخوانی کوچیتوب دي موږ وایي، یا هلمندونه وایي چې موږ هلته تللي وایي، نو کوچي هغه شپېلۍ به وه، ټپې به وي، هلته به د زړه یو بېل آواز و. اوس خو به بدبختانه ووایي چې موږ تاسو داسې مشکلاتو سره مواجه یو چې هغه د چا زده ویلي، هغوی نه هم ویلي سوي، نو موږ به یې څنګه زده کړو؟ نو اوس
د کوچیانو تبن ډیر ښه اوازونه و، ډیر ښه رواجونه و. دا خلک لکه تاسو ماشومان او هغه دا د کوچیانو کلي یا د مونږ ګلې به چې کومې خوامنې یا کورنۍ به تېرېدلې، دا ټول ماشومان به د سیل لپاره ولاړ و، ورتلل به یا هغوی به یو تحفه دوی ته ورکوله، دوی به یو څه لاس کې نیولي و، کوچیانو ته به ورکول. هغه یو بیل وخت و، یو بیل د خوشحالۍ ژوند و. نو اوس دغه بدبختۍ کوچیان هم د افغانستان کشر ده. موږ چې دغه بدبختۍ وینو په افغانستان کې، دومره مرګ، ژوبلې، نامنی، دغه په موږ باندې هم تاثرات کړي دي. نو ټپي رانه تللي دي، ټپو په ځای باندې به اوس خیر غواړو چې خدای پاک په افغانستان کې امن راولي. احمد زی صاحب، په دې وخت کې خو موږ ډېرې خبرې مو وکړلې سره، ما او حناجان ډېر وږي شوي، موږ ته خواړه پخوئ او که نه؟ خواړه به انشاءالله تعالی بله پیره، ځکه دغه میاشت ازادۍ میاشت ده. موږ دغه نن هم زه دوه درې برنامو کې میلمه یم، هغې خواته روان یم. نن به زه په تاسو باندې تازه جوس او تازه میوه وخورم، ځکه د میوو سیزن هم ده. ډوډۍ به انشاءالله زه تاسو قرضداري، بله پیره به انشاءالله چې هر کله تاسو غږ وکړه زه په خدمت کې یم. بیا په خپلو لاسونو باندې که نور څه نه وي، کورت غوړي خو درته جوړولی سم. دا بس تاسو ته احمد صاحب، موږ خو تاسو سره خبرې وکړې، څنګه مو خوښه ده چې موږ ستاسو د ورور سره خبرې وکړو؟ تاسو ته به هم تفریح شي او موږ به تاسو د ورور تاسو په اړه باندې د تاسو د ورور نه نور هم معلومات پیدا کړو. سمه ده، ولې نه؟ تاسو زور څوک لري؟ تاسو خو موږ انویسټیګیشن چې راغلي څه رقم د تاسو خوښه وي، زه په خدمت کې. درنو لیدونکو، په دې وخت کې یوه لنډه دمه لرو، بعد د مینه موږ د احمد صاحب د ورور سره مرکه کوو. د نومینولو بیا هم ښه راغلاست، په خیر اوسئ. که تاسو خوښه وي، په لومړۍ کې به شخصي پوښتنه وکړم، ځکه چې نه پوهېږم احمد صاحب به ما ته رښتیا ووایي که ونه وایي، خو تاسو ته حتما حقیقت پوښتمه، ځکه چې تاسو موږ ته دا ووایي چې احمد صاحب بیا واده کړی دی که واده نه کړی دی. زما خو دوه وریندارګانې دي. تاسو د احمد صاحب کشر ورور یاست یا که د هغه نه غټ یا لوړ ورور یاست؟ زه و احمد صاحب موږ خو څنګه چې دوه میندې موږ لرو، نو زه و احمد صاحب د یو مور نه همدا دوه ورونه یو. احمد صاحب ما نه مشر ده او زه د نه کشر یم. ماشومتوب کې خو به هم د هغو سره جنګ نه کوو، لا به هم ترې پیسې نه پټولې. نه، د جنګ خو به وایمه چې ډېر کم جنګ شاید چې موږ کړی وي. البته زموږ پلار چې قومندان و، نو مېلمانه به ډېر زیات و، همکاري نه راسره کوله مېلمنو کې. ټول کار به په ما باندې کوو، ده به صرف مېلمنو سره ناست و او مېلمنو غوندې عزت و قدر به یې مانه غوښته. البته هماغه زمونږ تربیه داسې شوې وه چې داسې څه مشکل موږ نه درلوده چې موږ په دې خبرو جنګ وکړو سره. هغه غوسه خو به درتلله، خو جنګ به هم نشوه کولی ورسره. البته غوسه خو همیشه کشران خوار کور کې چې مشکلاتو سره ډېر راځي. او زه به دا ووایمه چې واقعیت خبره دغه وخت اوس تېر ده، خو مشکلات ډېر زیات و، مشکلات به زیات و، او د جنګ شاید چې وس به مې نه رسېده. دا به ووایمه که کومه جالبه خطره لري موږ سره هم شریکه کړئ. جالبه خاطرې خو ډېرې دي، بعضې خو عموما که چې کله موږ ماشومان وایسې په خپله باندې د ما مشر ورور چې دا تقریبا د یولسو کلو به چې د به موټر چلو، بیا د مام د ډېر ماشوموالي نه موټر شوق پیدا سو، حتی دې پورې چې د سیټ لاندې من بالښت کېښوده چې موږ لږ شیشې ته ورسېږم، نو ما به د نه د موټر کلي پټوله او دی به پسې ګرځېده چې دا به چا سره اغلا مو هم کوله په هغه وخت کې. بس دې ته اغلا وایي ماشومتوب دی، لکه یو کم کار غوندې چې خپل پلان دې موټر کلی پټوي. تاسو ورته دا ووایئ چې د احمد صاحب کوم عادت مو ډېر خوښېږي، ځکه چې تاسو ووایئ چې زه د کور د هغې نه کشر وم، نو هر کار به یې په ما کولو. ښه عادت یې موږ ته ووایئ. ښه عادتونه خو یې تقریبا دا دي چې یو خو په دروغ دی نه وایي، او ما په خیال باندې چې شاید دی بیخي جوړ نه ده دروغو ته. دغه عادت ما ډېر خوښېږي. یاره خبره چې هغه صفاک، یعنی ماشوموالي کې کومه غلطي به دنه وشوله، ده دا کوشش نه کوو چې هغه غلطي په ما راواړوي. نو ده خپله غلطي خپله منل، البته کله به زما غلطي هم ده په خپل سر واخیستله. دا دونه پوښتنې خو مو تاسو نه وکړې، تاسو ځواب راکړئ. اوس دې پوښتنې ځواب هم راکړئ چې په مور او پلار باندې تاسو ډېر ګران وئ که احمد صاحب؟ البته دا خو سخت سوال وکړه. زه به داسې ویمه چې زه خو تقریبا شپاړس اوولس کاله ما مسافري کړې ده، نو د هغه لحاظ نه شاید چې زه به ورته ګران وم. البته زه چې کله نه راغلی یم دلته، ما ته دا احساس کېږي چې احمد صاحب شاید چې ما نه ورته زیات ګران یې، ځکه د دې اخلاق ډېر جامع دي او زه چې یم داسې مختصر اخلاق لرم. کوجي صاحب، تاسو نه ډېر زیاته مننه چې موږ ته مو دا اجازه راکړه تاسو سره وغږېږو. تاسو نه مې جان مننه، خوشحاله اوسېږئ چې دلته راغلی، خوشحاله شوم. زه به لاړ شم تاسو ته به ماشومان راولم، تاسو هغوی سره خپله برنامه مخکې ویسئ، او کېدای شي ما مخکې هغه تاسو سره دومره ازادې خبرې مونه کې، نو بس تاسو ښې ازادې پوښتنې ته نه وکړئ. سمه ده، زه به ورشم.
درنو مینه ولا لکه څنګه چې تاسو وې موږ د احمد سره د ماشومان سره کینو خبرې ورته وکړو د دې اوس درې ماشومان ناس دي او دې سره وغه کیګو همکار شروع بزو کوم سم ده سم ده اول به خپل خوران نه پښتنه وکم چې نوم دې څه دی ګرانه زینب په څون ټول کې په چلورم مور ته باندې ګرانه دا کپلار زه ډوره را باندې ګران دي چې په ما باندې ډېر سیدا پلان مې را باندې ګران ده در ته وای چې پلار چې کړته بیا یې خایته تمره در باندې ګران دی هو همیشه مونږ به خو دې د اوسګر نه ځکه چې دا پلان مې چې دا چار سی وزي و بجې او د شپې دې نه وخت راځي ځکه چې د ملت په خدمت کې د دومره مونږ توسګر نه دی اجمعي خو به حتمان چکر ته بیا هو اس خدا هنا جان مونږ خو د حمزي صاحب د ماشومان سره او د حمزي صاحب د ورور سره خبرې وکړلې نو حمزي صاحب الته تنا نه سیزړه به تنګ شي راځي چې لاړ شو دغه څنګه ته راځي چې هنا جان السلام علیکم السلام علیکم سلام خیر غلیتن یا جوړ اسین تاسو مې سوبې کو چی څه بس دا کارونه خلاص دي ان شاء الله نورم څنګه څه برنامه پاتې ده څنګه بلو لا تر اوسه خو برنامه پاتې ده څه مکتب تاسو چیک را کوي بالکل ان شاء الله زه په خدمت کې لاړ وسو سیاست پنځ ته باندې بوزم تاسو کارونه خلاص ول زه به لاړ وسو سیاست پنځ ته دا ملمانو راغلي دوی سره موږ تاسو باندې لاړ سم زه یو ځین سم عزیز مهربانی احمدی سپت کله غوړی نه خو مزان خلاص کلو دست نشی چکر نه ځان خلاص کې مونږ خو به بیا چکر ته خپل دفتر ته لاړ وسو ان شاء الله چکر ته حاضر مهربانی عزیز احمدی سپ ها جیوری به تاسو ته کوي انداز نه زبې درته وکما امازه سمونګه موټر ته نه پورته کیګو ولی خو دې خیر کوي بس امازه تاسو باید مکتب جواز هیر وکړي د کیچ بقمت ولې لري بالکل مو خو قانون پلي کوون کیونه قانون ماتون کی موټر تمخ کې پلیټ لګیدلې سټول دولت او دلته د دولت لخوا نه منترا کړ سوې د غو نشان د سیدی کې څوکي د ماغه پلیټ دا جواز سره لایسنس ته ان شاء الله تعالی هیڅ مشکل بنئ سلام مهرباني وکړئ دا خبرو تاسو ډرایو ته پورته شئ راځئ زموږ تاسو لپاره ډرایو لومړی پښتنې په صفات بدار ته وای چې څوک لکه یی ډریوري مذاکرې ده هینا جان از ډیر ماشوم او مالک اس په عمر به هم چې ما ډریوري زده کړې ده خو اوس د تاسو په فرمایش ته د موټر ته ناسم ځکه چې مشکلات یا مسولیت ډیر زیات دي زه اوس وخت ډرایوینګ نسم نه کومه نو ډریوري ډیر په خوانه تقریبا 15 دیش کال وکړي زه ډرایور یم دا د څه وخت چې ما بالغ لاندې ځان ته کې خو ده دا ماشومان وبڅ څنګه منډه را سره ولې چې موټر به ډرایور روان ده احمد جی سپ تروس په اسیا په باندې ناسي او په باندې مچکر وهلې بلې سپ جان د غدي جهاد په وختونو کې الته خو د موټر لارې نه وي د منګ والد صاحب یو لوی کمانډان دی جهادو مونږ ته آسان بوالته نو مونږ یو غټه میمن خانه او پیږي کې مونږ آسان ساتل بیا چې کله به جهاد ته د منګ والد صاحب ته نو د آسان په موټرو کې وسره تل بیا به دوی غلطه سفرونه پی کول نو کله و مازیګر کې مونږ راوېستل او الته وب دی ماجرت وخت کې په کچګړې کې مونږ د باغ کې د آسان باندې ګرځیدلو احمد صاحب د کوچی ماشومان له پڅوی ځکه چې تاسو وبچې موږ مازیګری آسان راخصل او باغ باندې بچکړ وهلو د کوچانو تبان ټول لوبي د دوی طبي ځکه دغه مصنوعي یا ماشينري یا دغه ټالونه او دغه زنګوګان دی غوی لپاره نشته ده نو یو هم دغه یی که تاسو مشموال کی کړی کنه الکان چې دی د بیډې ورته وای دا به کولی یا تشلی ورته وای دا به کولی انجونو با چرته کومه ونه پیدا کړی کی به بیا ځان ته رسې غمنی او ټال جوړ ک پیږي کی به زنګیدل او په څنګه کې دا او چې یاور بلکې یو منطقه کې ټول به تیرا توسي او د یو رڼا به ماخام کې جوړه کړې و دا به دی غو یغټه لو بوه احمد صاحب زه فکر کوم چې ورسېدل راځي چې ښکته شو د غیمنګ تاسو نیکونو ډیر قرباني ورکړي او ځلان دا تاریخ مونږ ته جوړ کړی دی د تاریخ په بنیاد باندې د غزوانان راجمسوي دی دلته غوړی چې یو خوشحالي ولمنځي د راځي چې غډول مونږ ګورو ما په اند د غزوانان راوستي په چمن کې متاسو مشترک لارسو یو سایل بوت
احمد صاحب اتن براته کوي راځي وب ګورو ان شاء الله تعالی کو ولینا هغه اخلاص خو کاتنم نه زده غدي وطن خوشحالي پغه منی خو به یو اخلاص خو وکړو ډیر مننه تاسو نه همیشه راتللی سئ زه د تاسو په خدمت کې یم د ما دفتر د ما هغه هر څه تاسو په خدمت کې همیشه راسئ خدای په امان.